دا سرسایه او پترانه د امام اعظم د امام ابو حنیفه صاحب رحمه الله په نیز واجب ده. پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام فرمایي د ابو داود حدیث دی چې دا صدقه د فطر د الله لازمه کړې ده. ولې؟ وجه دا ده چې کله ما او تا په دې روزه کې بېهوده خبرې کړې دي، بې ځایه خبرې کړې دي، بې ځایه غږېدلي یو، هغه زما او ستا د روزې چې کومې بې ځایه خبرې ما او تا کړې وې، دغه صدقه د فطر سرسایه چې کومه بلل کیږي دا د هغه د صفایۍ او د پاکیزګۍ سبب دی. د الله رسول فرمایي کوم مالدار چې صدقه د فطر ورکي، الله پاک به د روزو چې کوم مشکلات وو، کومې بې ځایه عبث کارونه کړي وو، هغه ورمعاف کړي، او کې غریب ورکي الله پاک به تر دې ډېرې ورکي. او بیا بله خبره دا د عزیزانو چې د الله رسول فرمایي که چا د اختر د لمانځه څه مخکې سرسایه او فطرانه ورکړله دا هغه قبوله سوې فطرانه ده، او چا که د اختر د لمانځه بعد ورکړه دا عامه فطرانه د صدقه ده. ولې؟ مثال در کوم، که یو سړی و چاته د روزه مات پر ټیم یو ګیلاس اوبه ورکړي دا به ډېر ثواب لري، ډېر ضرورت دی، حاجت دی. آیا که د تراویح بعد یې ورکړي نو ضرورت خو د روزه مات پر ټیم دی. د الله رسول فرمایي دا فطرانه د مالدارو خلکو د روزې د صفایي دپاره ده او د غریبانو د خوراک دپاره ده چې غریبان هم در سره ماړه سي. اسانه تورې درته وایم، هېڅ یې نه درته ګرانوم. فطرانه پر هر هغه چا ده چې کوم سړی زکات ورکوي، دا کنفرمه خبره ده. په زکات کې شرط دا دی چې ستا پر مال به کال تیر سوی. په فطرانه کې دا خبره نه ده که د اختر په سهار مثال در کوم، مثال چا 1.5 لک روپۍ پیدا کړلې، 1,10,040,000 پیدا کړي، دا مثال در کوم، نو پر هغه باندې په دغه سهار فطرانه چې د هغه ضروري سوه. یو کوچنی بچی د اختر په سهار پیدا سلو، هم د هغه فطرانه پر بابا باندې چې شته واجبه ده ورکوي. اوس خبره دا د عزیزانو چې فطرانه چې دا هغه به څه ورکوو؟ یو غنم دی، یو روبشي دی، یو کجوري خورماوي دی، یو کشمش دی. د الله رسول موږ ته ټوله لار راښولې، د غریبانو دپاره غنم دی. پاو کم 2 کیلو غنم یا پاو کم ته جنې وباسه 2 کیلو غنم دا صدقة الفطر جوړیږي. که غنم یو غریب ته ورکوي هم ستا خوښه ده، که د غنمو قیمت ورکوي. اوس د مولوي صاحب سره د پوښتنې څه ضرورت دی چې مولوي صاحب نو 2 روپۍ جوړیږي، مولوي صاحب وایي 280 روپۍ جوړیږي. ولې؟ وایي په 140 روپۍ باندې مطلب د غنمو کیلو دی 2 کیلو په 280 سلو، انو دی 280 ورکوي، ملا ته 300 ورکړي، مولوي صاحب 80 روپۍ ورسره راکړه. نو زما فطر ظالم دا یې هغه کمزورې خبره راوښوله. او که چیرې څوک راولاړېږي مطلب هغه اوربشي ورکوي، اوربشي بیا تقریبا 3.5 کیلو شمارل کیږي. 3.5 کیلو پوښتنه وکړه د اوربشو 3.5 کیلو په افغانستان کې، په پاکستان کې، ځه بیا په اماراتو کې، بیا ځه په امریکا او په برطانیه او په استرالیا او په کینیډا او په جرمني کې پوښتنه وکړئ اوربشي په څو دي، د 3.5 کیلو پیسې ورکوي. او بیا راولاړ شه که چیرې خورما ورکوي هغه به هم 3.5 کیلو ورکوي، او که چیرې کشمش ورکوي هغه به هم یا کشمش ورکه 3.5 کیلو یا یې قیمت ورکه. اوس کم سے کم د غنمو ده چې پاو کم 2 کیلو جوړیږي یا 2 کیلو وبوله، هغه نور 3.5 کیلو دی. اوس غم خدا دی چې کم سړی یو ځای مزدور دی، مثلا چوکیدار دی، هغه هم فطرانه ورکوي د خپل ځان 280 روپۍ. هغه چې دا مسجد ته مخامخ مارکیټ دی، شاپینګ سینټر دی، پلازا ده، هغه هم 280 روپۍ ورکوي. تی نه شرمېږي په دا خبره؟ بیخي بده خبره نه ده. د یوه موبایل پر ځای 3 آیفونه در سره دي، د موټر دی خلک قیمت نشي معلومولی، او ته هم راشې 280 ورکوي. مې ورکوه دا 280 هم در سره کښېږده، کېدلی شي په ښه درشي. ګورئ مالداره خلک د دا سوچ نه کوي چې یاره زه اوس فطرانه ورکوم نو به زه 300 نه 300 ولې 15,000 نه ورکوې، ولې 10,000 روپۍ نه ورکوې. ولې چې ته 10,000 روپۍ ورکړې ستا فطرانه نه صحیح کېږي، ور یې کوي، لازمي یې ورکړي د خپل وس مطابق. څوک وس نه لري هغه دې نه ورکوي، څوک د غنمو وس لري د غنمو، که د اوربشو ده، کشمشو ده، کجورو هغه ورکړه، دا خبره خلاصه.
بیا پر بابا باندې د خپل نابالغ بیا د بید ډیر مهات په اولاد فطرانه ورکولم واجب ده چې کم ځوانان دي د هغو ذمواري پر بابا نه ده د کور والا ذمواري هم پر بابا نه ده هغه د کور والا د خپل ورکې هغه ځوانان زامن ولوڼې د خپل ورکې هغه بابا ورته وایي چې ستی د زور کوم ښه خبره ده لکه عام طور زموږ ښځې په هېڅ شي نه دي خبرې بس د دې فطرانه موږ ورکو دا ځوانان هم په هېڅ شي باندې نه خبر او بیا بله خبره دا فطرانه چې ما تا ورکوو دا به د علاقې مطابق ورکوو علاقه دا معنا یو سړی په کینیډا کې اوسېږي هغه اوس د کوم ځای فطرانه ورکړي پاکستان د افغانستان نه کینیډا کې حساب ولګو کشمش په څو دي 3.5 کیلو خرما په څو دي وربشې په څو دي غنم په څو دي کمزوري سړی مزدور یې د غنمو حساب ولګوه 2 کیلو غنم څو پیسې دي هغه نو بیا ستا خپله خوښه ده په افغانستان کې ورکوې پاکستان کې غریبان قریبان عزیزان لري و هغو ته یې ورکړه او تر ټولو لویه خبره دا د حسابونه مه کوه چې په کومه خبره کې د غریب پیدا وه هغه ورکړه په کومه خبره کې د غریب پیدا وه هغه ته یې ورکړه او بیا بله خبره دا ده چې کوم چاته زکات ورکولی سي هغه ته فطرانه هم ورکولی سي ورې که او بله خبره دا ده په فطرانه کې قضا نسته چې سړی وایي یاره ما د اختر لمانځه مخکې نه کوه راسه قضا شوه یا نن یې هم ورکولی سي در روان اختر فطرانه چې کومه ده د اختر پر 10 یې هم ورکولی سي پر 20 یې هم ورکولی سي حتی علما فرمایي د دا اوس اختر نه د هغه را روان کال هغه بل اختر هغه فطرانه لا اوس ورکولی سي ولې په دې کې د الله هیڅ فایده نشته په دې کې د غریبانو فایده ده د غریبانو فایدې ته به ګورو بیا به ما او تا ته شی رسیږي الله دې وکړي په خبره سره خلاصوو الله دې وکړي